سلامونه، وخت مو په خیر. حکومت په کابل کې د هوایي مدافع نوی نصب شوی سیستم فعاله کړ. دغه سیستم تر دې وړاندې ناټو د بهرنیو هیوادونو له سفارتونو څخه د دفاع لپاره لګولی و. ولسي پاڅون کوونکي د سیمه ییزې اردو په لیکلو کې مدغم کیږي. د امنیتي ځواکونو ویاند اجمل شینواري ویلي چې له لازمو زده کړو وروسته هغوی ته وسلې او مهمات ورکول کیږي. هند وایي چې په کندهار کې یې خپله قونسلګرۍ نه ده تړلې. د هند د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې یو شمېر ډیپلوماټان یې د موقت وخت لپاره ویستلي او د وضعیت له ښه کېدو وروسته به بیرته ځای پر ځای شي. د لغمان ولسونه وایي افغان ځواکونه د دې خاورې او ولس ریښتیني ساتونکي او مجاهدین دي. دوی نن په یوه غونډه کې ویلي هغه وګړي چې په بېلابېلو نومونو د امنیتي ځواکونو پوستو ته د تسلیمۍ په موخه ورځي ملي خاینین دي. په تېرو 24 ساعتونو کې 80 تنه د کرونا له امله مړه شوي دي. عام روغتیا وزارت وایي چې په همدې موده کې د هیواد په کچه د کرونا 1015 تازه مثبتې پیښې هم ثبت شوي دي.